بالکل داسې نه ځان مکمل غوسه کا واخله دا کلیپ واخله مختلف انکل کې وای ای زمونږ مشرانو په مونږ باندې سرګټ مه راوړئ ای زمونږ مشرانو په مونږ باندې نسوار مه راوړئ ای زمونږ مشرانو زمونږ په مخ کې سرګټ مه څکئ تاسو صرف سرګټ څکئ سبا به مونږ چرس هم څکو ځکه دې ماشومان له جواب ورکړي دوی مونږ به سبا چرس څکو ای جي صاحب ای کاکا سمیږي که نه سمیږي دا چرسیان کېږي زما مستقبل له پوډریان جوړی زما د پرایمری د میډل د هائی د سټوډنټ لایف بربادی اور لاسٹ اور آخری آپشن دا دی زه به د لاک ډاؤن باره کې اعلان کوم 42 ملکونو کې وایرل کېږي الحافظ سټوډیو اسلامي کو تاسو ته اجازت دی توجه زه به اعلان کوم چې او خواتین اسلام او مستورات خصوصا د دې جماعت نه غیر چاپیره چې کورونو کې څومره زنانه کان کول کې سنو توجه او زنانو او مستوراتو چې د چاچا حضرات سړی نارینه سرګټ کوي نسوار کوي چرس کوي آیس کوي پوډر کوي زنانو د خپلو حضراتو سره مکمل لاک ډاون وکړي چې تازه ښځې پسې ړوند کړم ما ته هم کمزوري معلومه ده پولیس نه یریږي مولا نه یریږي ښځې نه یریږي دا غیرتی پښتون دا بریتور پښتون چې ښځه پې لږه غوسه وکړي سرجي دې ورته بیا اټینشن ولاړي چې غلام حاضر ہے کیا خدمت کر سه غلام حاضر ہے او تی ماله سوټ راوړه واده را روان دي دې ولا قدم پړک سوټ راوړي قدم پړک اوی چې دا کورې ښځه برابر کړي بیا جومات ته راشي امام ته نیغ نیغ کېږي امام ته نیغ نیغ کېږي چې استاد جي دو درې منځونه کې بیا نه وي ما ته استاد جي کالام ته تللي سنوپال شوی دی په واوره خویږي را خویږي ولې مولا سره مزې نه غواړي توجه او دا زما په تجربه کې ده قاري حذیفه دا کم په جومات کې چې کم سړی امام ته نیغ نیغ انشاءالله د دې جملې نه پس به څوک هم نیغ نیغ نه کېږي دلته امام څوک دی جاوید مولوي صاحب دی حسین قاری صاحب دا په جومات کې چې کم سړی به امام ته نیغ نیغ کېږي دا فارموله واخله دا ټیک کور کې ښځې والي اوس که جومات کې امام ته څوک هم نیغ شي سړی مو وپېژنده انشاءالله نن نه پس خو به امام ته څوک برند برند کېږي نه داسې د سټیل میخ مې در باندې و سټیل توجه او زه به ستا خانې له ومنم ایجي صاحب چې د جیب نه امام له تنخوا ورکړي د خلکو نه 100 روپۍ راغونډې کړي او میاش پس چې امام له تنخوا ورکړي سټایل ته وګوره استاد جي دا تنخوا دې واخله خو دې میاشت کې دې مې هفته چوټي کړه سمه ډیوټي کوه دا ستا د اجرې نوکر دی دا ستا د بیټک نوکر دی الله دې د پیغمبر د موسی د وارثانو قدرداني موږ ته نصیب کړي احترام د علما به کوو انشاءالله کوو به انشاءالله کوو به انشاءالله اور اعلی کلمت الله د پاره چې چا څه قسمه قرباني ورکړي بالخصوص دلته اکثر پروګرامونه شي قاری سلمان شهید حوالی سره مخکې یو پروګرام زنوم راغلی اے شاعر وی ګل خو د ګلاب دی دا نور اسې ګل نه دی ګل خو د ګلاب دی دا نور اسې ګل نه دی مرګ خو د شهید وی دا نور اسې مرګونه دی مرګ اور الله دې مونږ ټول ته ژوند د اسلام مرګ د ایمان د شهادت نصیب کړي لکه مړه کېږو بس یې ټول مړه کېږو نه الله دې مونږ له د شهادت مرګ راکړي نه هغه مرګ غواړي چې بیمار شو اسپتال ته شو الارچ ته لیډي ریډینګ ته کمپلیکس ته بیا خلک کېنئ پاسئ بیا په چمچه کې په مزه دا روح را نوځي داسې مرګ غواړئ چې دا خلک هم در باندې ښه لوبې وکړي توجه شهید باره کې دا ذکر دغه دپاره وایم قاری سلمان شهید حواله سره وای جنتیان چې جنت ته لاړ شي د ټولو نه آخر کې په جنت کې به ورته د الله دیدار نصیب کېږي او شهید چې کم ټیم شهید کېږي د شهادت په دوران کې پهلا په دنیا کې ورته د الله دیدار نصیب کېږي بخاری ترمذی ابو داود ابن ماجه سے حیثیت قاری حذیفه سے لیکلی سکرات الموت د ځن کدن سختی وای د شهید د پاره قاری سے د سراړو ځن کدن نشتا وی وجہ کیا ہے توجہ وی شهید ته د شهادت په دوران کې د الله دیدار نصیب کیږي نو دلیل سره خبره دا کوم موسی علیہ السلام ته الله حسن ورکړو جمال خایس خوبصورتی ورکړو توجہ
زلیخی سره تعلق قائم کول غوښتل زلیخی او زلیخی یوسف علیہ السلام خپل ځان بچ پاک وساته خزو په لعن توانه که غلام په محبت کې گرفتار اور کوئی نه تا دعوت ورکړي قرآن ذکر کړي سکین چړی ورکړي پروت کټ کول شروع کړ څه شی پروت کټ کول شروع کړ و چې کله پروت کټ کول وې ته आवाज وکړه اخرج علیهن او یوسف علیہ السلام په زنانو راتیشه مسجد مصر خزو یوسف علیہ السلام حسن اريد یوسف علیہ السلام جمال اريد یوسف علیہ السلام خاص خوبصورتی اريد چې د یوسف علیہ السلام دیدار یو کو ګوتې غوسې کړې په درد پوه نشوې په درد پوه نشوې ما یوسف علیہ السلام مخلوق خالق نو چې د مخلوق دیدار یو که په درد پوه نشوې حافظ سلمان شهیده ستا شهادت ته سلام ته چې شهید کېدی د مخلوق نه د خالق دیدار درته نصیب کېده دردونه نشته شهید دپاره دردونه لہذا علماء قدر کو مشایخ قدر کو مشران ادب کو کشران شبکت کو علماء قدر احترام د مسجد امام صاحب قاری صاحب د سکول ټیچر پروفیسر ماسټر صاحب احترام بکو ته جونیئر د سینیئر قدر بکو د هر چا چې موږ په عمر کې زیات مرتبه کې زیات دنیاوی یا هر اعتبار دینی اعتبار سره قدر عزت احترام بکو علماء قدر بکو کو ان شاء الله مساجد مدارس مراکز خپل وختونه قیمتي کو مشران تبلیغ کې لاړ شو کشران مدرسو کې تاسو شبي جمعه کې شبي اتواري صحیح تاسو کې څوک تللی دي شبي اتوار له اوسه پورې خیرن کا بچ ولې ته نه تللی سپری د مړ او زیبا څوک ان شاء الله پابندي وکوي ان شاء الله تاسو مسجد کې د قران درس کیږي حدیث درس کیږي زر وای فضل مال تعلیم کیږي گش کیږي مشوره کیږي بیان کې نمبر او مذاکره وای کیږي صدر صاحب مردان شریک مې وکستوي ام تاسو مسجد د قران درس ماته اوجي ام د حدیث درس کیږي وي اوجي ام گش مشوره بیان تعلیم کیږي وي اوجي زه خبره کوم دی وي اوجي موته چې دا ټول اعمال تاسو مسجد کې کیږي او ته ماته چې اوجي ما ورته ته پکې خپل موجودي ماته وي نه شته بس حافظ صاحب قاری صاحب ډاکټر صاحب ماستر صاحب ممبر صاحب چیرمن صاحب کونسلر صاحب صدر صاحب کاکا ماما اجي صاحب او امیر صاحب بس مرګري جوړاوي ګنته په بم لګېدلې جمعتونه به آباد ان شاء الله ستاسو مسجدونو ته چې تبلیغ والے راشي ټول به تختو ان شاء الله دا چاوي تختو به دا چاوي تختو به تبلیغ والے چې راشي تختو به څوک به سره کین ان شاء الله پدا خبر بان اکتفا کم زندگی باقی صحبت باقی موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ناموس رسالت قربان ہے گناہوں معاف کا مشکلات عمر کا حاجتوں پورا کا آدم علیہ السلام نواخل اس پوری سمر مسلمان وفات شوی دی خصوصا